د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان ته الوداعی ګارډ اف آنر پیش کړی شوی دی. وزیر اعلی هاوس پیښور کې د پولیس چاقو چوبند دستې محمود خان ته الوداعی ګارډ اف آنر پیش کړی دی. تاسو له اهم خبر درکو، د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان ته الوداعی ګارډ اف آنر پیش کړی شوی دی. وزیر اعلی هاوس پیښور کې د پولیس چاقو چوبند دستې محمود خان ته الوداعی ګارډ اف آنر پیش کړی. د یادونه ده چې د خیبر پښتونخوا نگران وزیر اعلی اعظم خان به سلور بجې د گورنر هاوس په جرګه هال کې د نگران وزیر اعلی په حیث سوګند پورته کوي. د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان ته الوداعی ګارډ اف آنر پیش کړی شوی. وزیر اعلی هاوس پیښور کې د پولیس چاقو چوبند دستې محمود خان ته الوداعی ګارډ اف آنر پیش کړی. د یادونه ده چې د خیبر پښتونخوا نگران وزیر اعلی اعظم خان به سلور بجې گورنر هاوس په جرګه هال کې د نگران وزیر اعلی په حیث سوګند پورته کوي.